دا کرنٹ والا ولی دے تاسو گو رہی کانا دا جی دے کرنٹی والی دے جی اے دے بان خود منگ مشاران دا کڑی گینا از میں اختونا کڑی گینا خدا دیر بلکل دیر تیز زر جات کا ویر کئی خو جی چاہ ہم دلتا کی وی سنا سا دا روانی پنیت کانا بلکل جی بلکل بلکل جی بلکل لما نکہ دا خوان بوٹے چھے دا جی مخام خوان بوٹے دے جی اے دے نجی دے چھلے تا پانے دا کڑی وی چکولی ناگا پخپو بانے بیا کاری نہ کول بے خلے کے دغه گئے راړه دا نو بس هغه معافی وخت الله پاک به ټیک ټاک نه نو چې دل دا سوک دا سی غلطی وګیا و خلے کې گئے راوړي بالکل چې غلطی وګی نو خود گئے راوړي دا سه دا خو دې خود اولین دا خود خو معافی کړه خو الله دوستان دي نه لکه خلے کې اسی گئے باندې دا عائشہ بس عائشہ بس بالکل خو نه بالکل ما دا شو د ما د مور پلان پلوس پانی دلته کې ډېر خلکو سترګي خوګره خوښي ها نه دا پلوس پانی جی دلته کې وشو گئی نه او ویټه کې او احساس کې پسترو کې واشي نه دا ملي دلی چې غاله پاګوري خکړي.